Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo bal nabi vlog ta sharaf las badi hila che dunya pa har zai ki yas o jor o siyat man ba yas o de jwan chari bun pa khair bia hum da Jalalabad shahar de no zula khair sara durunteet pa durunta ki da kalahi mashhur hotel una di restaurant una di no nan bada durunte sa hadar bandi wo yinu che alta cha cha khwala pida ki yishi څنګه ځای دی نو ښه منظرې امیدۍ ځای دی نو ولاګ را سره تعقیب کوي اوس د جلالآباد په ښار کې روان یو درونټې وخواته نو دا اوس د جلالآباد ښار دی نو دا رش ساحې سره ووتو نو روان یو درونټې وخواته جلالآباد ښار کې بس رخشې کمالې رخشې جلالآباد بټي کوټ او د ځینې نورې ولسوالۍ ډېره ښایسته مالټې لري دا مالټې چې دي دا اکثره نه دا غدي د جلالآباد نو جلالآباد هم په افغانستان کې یو د رشترینو ولایتو څخه دی اوس یې زیات دی رش ډېر دی چنو لغمان کابل مزار کندار کابل یو سل څلوېش کیلومتر
کیلو څنګه حساب دی؟ کیلو شپږ نیم سوه. یو د ډېر ګران ورکوي دې څه خرجونه موږ یو کیلو تیار کیلو څوره دې یا کړای دې کی کړای پنځه شه کلاکی شخي خو شه څو څه استوي هغه درې لپاره یو نور بروس تر دې څه استوي دا مطلب باندې زه خو خو مې یاد دی اوسه برابر خیبر چرسی رستورانت په نامه باندې اندازه یې ډېر مشهور دی. نو هلته مو غوښه راواخیستله یو ته اوس به خیر سره راخوښي وګورو چې څنګه یې پخیږي. راوړو سکاره شو ته ماده کړه ده قوي تیاری خیبر چرسی تیکا مشهور دی دا خیبر چرسی په ډیر ځایو کې په پیښور کې یو رقم مشهور دی هغه غټي غټي وټي دی دی او هغه دلته مې اسلام مکانیک تا تلې یا تلې نه مزور نه لري تلې مشهور مان نه لري او کندار نه راغلی اس نو کندار اوس یو سیخان وټي دا مارګ پرواچو دا هم د سی ویډی کوي او کیمرا ډو ته نشاوي اور ما د کیږي اوس دا سکار بلیږي چې دا بل شو دی به دا غوا په ګلو چې دا ورو ته سکار ما د سره کبا په کوم بیا د دې چې دا د راکی بیا په کړای کې اچوي کڅوې نه دا اوس یو وار بالکل زما خیال دا ورو کی بیا دا غبا د دم وکړي نو دا دم بعد بیا دا واښ شو کولی نه شي Thank you.
ورشا بس سكارا ما ده سودان ورشا ورشا شو انا ورشا كشي كده ده انا چي ليجي كده ده غبان دي بيادي دوت كي نه دي اكاد ورتا باندې رو بس دا ده وچی پریشه ده عادي سب ده دې سړی زویره دا زوی لپس من داسی نغا ناس پکو قرارا چوپان کباب را کما اما دا کیجنو مش پاول دا کلایی پانی اتراو بیام دا سو چی مجرم سیواری بیا پا ور باندی پا خکو دا چشا نرم سی بیا بیا دم وارکی دلت ارتا ناشتو یو گلاشنی چای مو مو چشا لی ارتا ترس چو با دیده دا غرات اما دا کیجنو نه چایم نو پدای جیمی که دیر مزاکی واسی او چه غرش رنگ تغییر وکی سره را کم سورانو ایر دی بعد دم وکی پیوشیکی چه درابون برانو برنچی آدم زنگ والا هم؟ آدم زنگ والا هم؟ آه هم شیخ هم رازی سنو دا دی بخار تی پسی ورا چی دم ورکی زمات غړې په اور باندې په خاطر وته دغه خاطر واچې دلته دم څوکې چې مور اچي په اور واشه په سړي شو ولا راشي به دې نو زموږ کار نور کریبه نه ماده سوې ده ته بیا نور سان باندې د وکښینو نه ناش ځای لري اخواته سند مرمیجی ده اخواته درونتی سند مرمیجی زای درونتانو شو منظری زای ده دیر لکس زای ده او بودی ده درونتی دو بودی چی دلتر آوزی موش خرک تا پی انتظاریو نو دیگ بخار تی وروا چی وی نو موش دلتر تی انتظاریو دا درونتی دو بود سفان دخلو موش آماده سی لخیر سر درباندی وی نو چی چنگ شای بخ کرده دی موش دا شاو خواه دیر شایستا منظره دا نا دا خیلی که ناسی که وطر سر کرده دا ما بیر سر کرده بیر سر کرده دا سیل چای بس اسکا گیرچ دزا کوا اند ته وګور شي خداش خوند کښلې لښه خوند دې ډېر لوکس مې نشته ول زه وګورم چې څنګه دی خوند ور دې کنه دې اند کباب خوند پکښې دې اند Evet.
جلال آباد شهر په درونټه کې یو قسم د پخت چوپان کباب نو خدای دې وکړي چې لیدلی مو یې د شاوخوا ساحه مو لیدلی او د طرز و طریقه مو زده کړې کوم چیرې بیا خپله ځان ته آماده کوئ ترې یو بل بلاګ فلماته راکړئ اجازه هر چیرې چې یاست ښه وخت ولرئ د الله په امان